سلامونه جوړ په خیر لکه هر ژوندون چې لزون څخه د دې مهال تازه ورستی خبرونه ته اشاره غلاست د ملګرو ملتونو امنیت شورا له افغانستان سره د مرستې لپاره د امریکا د متحده ایالاتو وړاندې سوی پریکړه لیک تصویب کړ د امنیت شورا 5 دایمي غړو او لسو غیر دایمي غړو په یو خله دا ومنل چې له افغانانو سره دي بشري مرستې وسی ملګری ملتونه په داسې حال کې دا پریکړه کوي چې د طالبانو د رژیم د کابینې یو شمېر غړي لا هم د ملګرو ملتونو په تور لیست کې داخل دي دا پریکړه لیک په داسې وخت کې تصویب شوی چې افغانستان د بشري بحران په درشل کې دي امنیت شورا پرون په یو خله دا پریکړه لیک تصویب کړ چې په کښې راغلی دي چې د پیسو د ورکړې اجازه ورکوي همداراز له نور مالي او اقتصادي سرچینو څخه د استفادې مخه نه نیسي د مالونو د چمتو کولو په وخت د دې مرستو په خاطر د ضروري خدماتو د برابرولو او داسې فعالیتونو حمایت کوي فرانس پریس اژانس څرګندوي چې د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د امنیت شورا د پریکړې هرکلی کړی دي او وایي چې دا به د افغانستان له اقتصادي وضعیت سره مرسته وکړي د افغان حکومت کتری او ترکی شرکتونو ترمنځ د هوایي ډګرونو د مدیریت په سر خبرې پیلیږي د ترانسپورت او هوانوردی وزارت ویاند امام الدین احمدی وایي ټاکل سوی چې نن پنجشنبه د ترکی او کتری شرکتونو پلاوی کابل ته راسی او دلته به د یاد وزارت له چارواکو او تخنیکي ټیمونو سره د هوایي ډګرونو د مدیریت په اړه خبرې کوي د احمدی په خبره ټاکل سوی چې ترکیه او قطر د کابل هوایی ډګر په ګډون د افغانستان 15 هوایی ډګرونه مدیریت کړي په دې کې د هرات کندهار بلخ کابل او خوست هوایی ډګرونه شامل دي ترکیه هم ویلي چې له قطر سره په ګډه د افغانستان د 15 هوایی ډګرونو امنیت او مدیریت پرمخ وړي د امریکا متحده ایالاتونه غواړي چې د کرونا 1 میلیون دوز واکسین افغانستان ته واستوي اسوسییټډ پریس اژانس د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت په وینا وایي چې د متحده ایالاتو حکومت پلان لري چې د واکسین دا مرسته په راتلونکو اونیو کې له افغانستان سره وکړي چې له دې سره به د امریکا له لورې د کرونا ټول مرسته سوي واکسین 4.3 میلیونه دوز ته ورسیږي وروسته تر دې چې طالبانو کابل نیولی د کرونا او بعد د مثبتو پیښو او تلفاتو منظمې شمیرې نه خپریږي خو روغتیایي چارواکي په دې باور دي چې لا هم کرونا په افغانستان کې ډېره خپره ده او هره ورځ خلک په اخته کیږي او وروستی خبر مو دا دی چې په مالیزیا کې سیلابونو 8 کسان وژلي دي د مالیزیایي رسنیو د راپورونو له مخې څو ورځې پرله پسې باران د دې سبب سوی چې په لارو او سړکونو کې سیلابونه راسي او همداراز په ځینو سیمو کې دغه سیلابونه د ودانیو د نړېدو سبب سوی دي سرچینه وایي له همدې امله شاوخوا 8 کسان په دې سیلابونو کې وژل سوي دي همداراز شاوخوا 15-16 زره کسان دې ته اړ سوي چې خپل کورونه پرېږدي ځایي خلک وایي چې سیلابونو هر څه ځینې اخیستي او په دې سختو شرایطو کې مرستو ته اړتیا لري د مالیزیا حکومت بیا وایي چې ژر به بیړنۍ مرستې سیمې ته ورسوي او د ژغورنې عملیات لا هم روان دي قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا د دې ساعت لنډه وروستۍ خبرونه چې ما بریالي فزي درته وړاندې کړل تر بیا مو لوی علامه